بسم الله الرحمن الرحیم ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر نن دوشنبه ده د روان مریز کال د وری و ماو د 2018 میلادي کال د مارچ 8 په سر کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی د ملي دفاع کورنۍ چارو وزیرانو او د ملي امنیت رئیس د باور رائے علی ما چی بگویم ی قضیه کیت از کجا ما چه قسمی تنظیم کرد ما چی خبر است وزیرانو او دغراز د ځانګړي عدلي او قضایي مرکز لخوا یو چارواکي ته د دوه کاله تنفیذي بند حکم په مدت دو سال و شش ماه په تنفیذي غیابن محکوم به مجازات او افغانستان ته د جنرال جان نیکلسن لخوا د 500 امریکایي سرتیرو د رالیږلو غوښتنه د خبرونو تفصیل ز زمریاله عباسینیم د کورنۍ چارو او دفاع وزیران او د ملي امنیت رئیس له ولسی جرګې بیا د باور رای واخیستې د ملي دفاع وزیر وایي د سردار محمد داود خان روغتون د برید شنډول او امنیت ساتنه د دوی دنده نه ده د ولسی جرګې غړو هم د تمې خلاف د رایو درې واړو چارواکو ته بیا هم د اعتماد رای ورکړي د غونډې په سر کې د جرګې غړیو توندې نیوکې درلودې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزیران او د ملي امنیت رئیس یې په دنده کې پاتې وبلل چرا ما از استعفا میشرمیم وقتی که نمیتونیم کار را پیش ببریم وقتی نمیتونیم انجام مسئولیت بکنیم چرا آمدیم چوکی ها را اشغال کردیم با وجدان جواب بدیم برای نمایندگان مردم آیا واقعا موفق هستین د پاموړ خبر داده چې د ملي دفاع وزیر لا هم په سردار داود خان روغتون د برید په حکله معلومات نه لري علی ما چی بگویم؟ ای قضیه را کیت از کجا آمد چه قسمی تنظیم کرد؟ ما چی خبر هستم؟ به خاطر از اینکه ای خو یک بحث مسلکی است د ملي دفاع وزیر وایي چې د روغتونونو د امنیت ساتنه د دوی دنده نه ده د جرګې غړو هم د هغه خبرو ته لاسونه وپړکول په یک کس نمیتم کار په 400 بستر کې شوی دی وزیر دفاع باید استعفا ورکړي و اوډونو هلته نظام دی 400 بستر کې خپل مسولین موجود دي خیرزه پیرادار ما چې تاسو ما نه خفه نه شئ خیرزه به خپله لار شمال ته ودرېږم خو مسولین نه به پوښتنه کومه که نه لا د ټولو سره سره د پیښې تیاره او اصلي اړخ لا نه دی معلوم برای یک دو هفته دیگه انتظار بکشیم این تحقیقات به جایی میرسن که او عاملین اصلیه که در این قضیه دست داشتن و مجرم عزیز بودن و باید به دادگاه و عدالت کشانیده شوند و مردم افغانستان بفهمند که او کسایی که خائن هستند او به عدالت کشانده میشن این برای یک کمی وقت دیگه ضرورت داره سرشته ایش پیدا شده د ملي امنیت رئیس وایي چې قومي جزیرو په حکومت کې د سختدریځو لاسوهنو ته زمینه برابره کړې ده برای همین داعش خود ما د همینجا تبلیغ نکردیم و امروز که کشورهای دیگه از طالب حمایت میکنند از اشتباه خود ما نبود خود ما ادعا کردیم که ولاد دولت است ولاد نمیفهم فلان کشور است بسمدان کشور است و امروز همو کشورها سوء استفاده میکنن از اینکه ولاد طالب بهتر است از داعش از او خاطر باید از او حمایت بکنیم و مشروعیت از او را بالا میبریم امنیتی مسئولین در پیخ پاکلا پت معلومات ورکوی ونده درای اچوان بهیر تجی و وزیران او دیمیلی امنیت رئیس بیرت پخبلو دندو که پاتی کیگی 88 رای سلب اعتماد گرفتن بناً اینا کماکان به حیث وزیر دفاع به جای خود باقی ماند مجلسی که متهم است به رشوت گرفتن مجلسی که متهم است که پول میگیره مجلسی که از دیروز تا امروز موضعش تغییر میکنه کف میزنه برخلاف اصول وظایف داخلی ننگ بر این مجلس من این مجلس متهم میکنم د ملی امنیت رئیس تاسو په مخ کې وویل چې موږ دا جګړه ګټلای نسو کله چې ګټلای نسو نو بیا کیږي به څه په سردار محمد داود خان روغتون د برید وروسته د امنیتي چارواکو د سلب صلاحیت خبره توده وه خو د دوشنبه ورځې په غونډه کې په ناببره توګه هر څه بدل شول له اداري فساد سره د مبارزې د ځانګړي عدلي او قضایي مرکز لومړۍ محکمې د هرات ولایتي شورا رئیس کامران علیزایی په غیابي غونډه کې په 2.5 کاله بند محکوم کړ په علیزایی د څارنوالۍ لخوا تور دی چې له دندې ناوړه استفاده کړې خو د هغه مدافع وکیل په ده لګېدلي تورونه بې ځایه بولي
د هرات ولایتي شورا رئیس لدند د نوړه استفاده او په ګمرنو کې د بيزاي لاسوهنو لکبل کابل تر وستر شوی معزف سرنول په د لدند د نوړه استفاده تورونه پورې کړل خو علیزایی په غونډه کې نه و حاضر او مدافع وکیل وویل چې د الوتکه د پرواز د زندیدو لکبل نو مړی په غونډه کې حاضر نشو سربازی که در دروازی دخولی سارنوالی معذف بودند و صراحت آمدند اینجا اظهار داشتند که کامران علیزایی با بیش از 20 فرد مسلح وارد سارنوالی شدند با خشم و عصبانیت مرا کنار زدند و داخل سارنوالی شدند و زمانی که سارنوالی هم بیرون می شدند یک فرد با خود برد سارنوالی هغه ویډیو هم رسنیو ته وخوده چې په وینای علیزایی له شلو وسلوالو کسان سره یوځای د هرات سارنوالی ته ننوتی خو د علیزایی مدافع وکیلان بیا وایي چې په ویډیو کې د هرات سارنوالی نه بلکې د سارنوالی د موټرو تمځای معلومیږي بنان گزارش هم مستنی بر اغراض و اهداف شخصی بوده و این گزارش هیچ گونه قابل اعتبار و قابل قناعت نمی باشد تر دې مخکې کامران علیزایی په دې اړه خپل نظر داسې څرګند کړی وو غریب در و در پریشان پول پارتی نداره منده میکنه چی به قانون اجازه بده چی اجازه نده از رقم موکل خود دفاع میکنه وروسته له جرمونو سره د مبارزه د عدلی او قضایی مرکز لومړی محکمې علیزایی ته د هغه په غیابت کې دوه کاله او شپږ میاشتې تنفیزی بند ورکړ در قضیه تجاوز از حدود صلاحیت قانونی وفق فقره دو ماده 285 قانون جزا با رعایت ماده 209 قانون نجات جزایی و مدت 2 سال و 6 ماه حبس تنفیزی غیابن محکوم به مجازات نمیدیم کامران علیزایی تر دې مخکې د هرات ولایت سارنوالی ته معرفي شوی و خو هغه نه یوازې دا چې د پښتنو لپاره حاضر نه شو بلکې له زوره یې کار واخیست چې اوس یې دوسیه کابل ته رالیږل شوې ده په افغانستان کې د امریکا د غوڅ ملاتړ ماموریت یا آر ایس قومندان د 15,000 نورو سرتیرو د رالیږلو غوښتونکی دی په افغانستان کې د امریکا د غوڅ ملاتړ ماموریت قومندان جنرال جان نیکلسن چې په افغانستان کې د بهرنیو سرتیرو مشري هم په غاړه لري د داعش د ګواښونو د راکمولو لپاره د اضافي سرتیرو رالیږل اړین بولي خو د افغانستان دفاع وزارت وایي د حیرانتیا خبره ده چې داعش دومره ګواښونکی ښودل کیږي په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو ډیرول د داعش د ګواښونو د راکمولو لپاره د امریکایي پوځیانو یوه نوې تګلاره ده په ښکاره د نویو راپیدا شویو ترهګرو ډلو ګواښونه په ځانګړې توګه د داعش رامنځته کیدل د امریکا لپاره دومره د اندېښنې وړ ده چې جنرال جان نیکولسن د اوسني ولاړ حالات پای ته رسولو لپاره 15,000 نورو پوځیانو د رالیږلو غوښتنه کوي موږ نشو کولای چې له افغانستان څخه د وتلو بیه پرې کړو دا هغه ځای دی چې د 2001 کال د سپتمبر په 11مه پکې د تروریزم ضد جګړه پیل شوه دلته ماته ترهګر په ټوله نړۍ کې زړور کولای شي او په ډیر شمیر افراد به یې تر بیرغ لاندې راټول شي ټاکل شوی چې جنرال جان نیکولسن دغه موضوع د روان کال د می په میاشت کې د ناټو ناستې ته وړاندې کړي هغه ځواکونه چې لومړنۍ موخه به یې له داعش سره مبارزه وي د افغانستان د دفاع وزارت ویان دولت وزیر وایي چې د حیرانتیا خبر ده چې داعش دومره ګواښونکې ښودل کیږي هر کسی که تنها داعش حساب میکنن که اینجا داعش است و همیشه میگن داعش ما بخیر در تعجب میمانیم داعش اینجا فعلا در نطفه است داعش قدر خطر کلانی که به خاطر از اینکه مردم افغانستان بستر خوب بر داعش آماده نیستن په داسې حال کې چې داعش په دې هیواد کې ډیر بې ځواکه دی جنرال جان نیکولسن مخکې ویلی وو چې د افغانستان حکومت همدا اوس یوازې پر 25% نفوس کنټرول لري او له ټولې خاورې څخه یوازې 50% په لاس کې ده په داسې حال کې چې د ټاکنو په برخه کې لا هیڅ پرمختګ نه لیدل کیږي اجرایي رئیس ټټر وهي چې له نوي سیسټمه به ټاکنې پیلوي دا خبر تر دمې وروسته دا خبرونو دوام اجرایي رئیس عبدالله وایي راتلونکي ټاکنو کې به نوی سیسټم وکاروي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون چارواکي وایي لا هم له ولسمشرۍ ماڼۍ او اجرایي ریاست سره د سیاسي دریځونو په روښانولو بوخت دي هڅه مو وکړه چې په دې هکله د ټاکنو د خپلواک کمیسیون نظر هم ترلاسه کړو خو بریالي نه شو که څه هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلینو ژمنه کړې وه چې د راتلونکو ټاکنو نیټه به ژر اعلان کړي خو د ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي چې ارګ او سپیدار مڼۍ لا هم په کمیسیون کې سیاسي لاسوهنو ته دوام ورکړی دی کمیسیون مستقل انتخابات هنوز از ماموریت ریاست جمهوری و ریاست اجرایه در مجموع از حکومت فارغ نشده چرا که
یکی بحث طرح حوزه های انتخاباتی هنوز از طرف حکومت نهایی نشده و او یک تصمیم گیری بسیار جدی است. ولسمشری مانی او اجرایی ریاست خواهد دیچه سیاسی حکرالیک ده عملی که دو پدر شل کدی او پتاکنیز و بنسرتونو که اصلاحات را غلیدی. استفاده از تکنولوژی در انتخاباتی که در پیش رو داریم، انتخابات پارلمانی و انتخابات ریاست جمهوری آینده قدم های بسیار بزرگ و اساسی بود. نهایی شدن برنامه توزیع تذکره الکترونیکی یکی از قدم های عمده حکومت وحدت ملی بود. در ټاکنو خپلواک کمیسیونونه لا هم په مخ کې دوی لوی ستونزې لري، امنیتي ستونزې او د بودجې نشتوالی. زمانی که باقی است ناممکن به نظر می رسه که ما مخصوصا انتخابات را که او توهم با اصلاحات باشه داشته باشیم، چرا تطبیق اصلاحات خود وقتی بیشتری را نیاز داره. اما اگر هدف یک انتخاباتی بدون آوردن اصلاحات باشه، یک انتخابات نمایشی و سمبولیک باشه، او باز حد اکثر در 6 ماه قابل تطبیق است. تماوه چه ده تاکنو خپلوه کمیسون با ده پارلمانی اولس مشریزو تاکنو نیتی ده پسرلی لپایل سرس همه اعلان کردی، خدا کار نده شوی. ده افغانستان اجرایی رئیس عبدالله عبدالله وی چه افغانستان لطرحگری سر ده جگری پلومبری کرخه که ده و پوینای لطرحگرو سر هر دول مرسته کولشی سیمیزی گتی زیان منی کردی. عبدالله وی ده سردار محمد داود خان پر اختون برید جدی چیردن تارتیال ری چه پری روانی دی. جګړه د هر ورځې په تیریدو د پیچلي کیدو په حال کې ده. اجرایه رئیس وایي چې افغانستان له ترهګرۍ سره د مبارزې په لومړۍ کرښه کې دی او له ترهګرو سره هر ډول مرسته به نړیوالې او سیمه ییزې هڅې ناکامې کړي. تجاوزی که صورت گرفته گروه های تروریستی و اونهایی که در جنگ با جمهوری اسلامی افغانستان هستند، هر نوع حمایت سیاسی، مادی، اقتصادی، نظامی از او را از این گروه ها را ما یک تهدید برای امنیت منطقه و تهدید برای صلح جهانی می دانیم. هغه زیاته کړه چې افغانستان به ترهګر په ښو او بدو ډلو ونویشي. هغه ټینګار وکړ چې په 400 بسترېز روغتون برید په هکله ژورې څېړنې روانې دي. اواخر سال حادثه بسیار ناگوار شفاخانه سردار محمد داود خان داشتیم، متاسفانه که تلفات زیاد داشت و مسئله که سبب تصمیم پارلمان افغانستان هم شد حادثه 400 بستر بود، چون تحقیقات به شکل جدی در این مورد ادامه داره و هیچ نوع مسامحه صورت نخواهد گرفت. خلک بیا په چارواکو نیوکه کوي چې د جګړې په کابو کولو او د خپلو دندو په سرته رسولو کې پاتې راغلي دي. د جوزجان ولایت په درزاب ولسوالۍ کې د دولت او وسلوالو مخالفینو ترمنځ په نښته کې د داعش ډلې یو مهم غړی وژل شوی او یو د دې ډلې بل تن ټپي شوی دی. محلي چارواکي وایي چې دا پیښه هغه وخت رامنځته شوه چې وسلوالو مخالفینو د امنیتي ځواکونو په پوستو برید وکړ. په همدې حال کې د درزاب ولسوالۍ اوسیدونکي په دې ولسوالۍ کې د داعش لخوا د خلکو د ځورونو له امله اندېښمن دي او وایي د دې ډلې لخوا بشری ضد فعالیتونه روان دي. د درزاب اوسیدونکي له حکومت غواړي چې د مخالفینو د ځپلو لپاره جدي ګامونه واخلي. د جوزجان ولایت امنیه قمندان عبدالحفیظ خاشي وایي وسلوالو مخالفینو تیره شپه د درزاب ولسوالۍ په خواجه اشکارا ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو په پوسته باندې ډله ییز برید وکړ چې په ترڅ کې د داعش ډلې مهم قمندان ووژل شو او د دې ډلې یو بل تن غړی ټپي شوی دی. نجیب الله یکی از خطرناکترین افراد مربوط به گروه بود که کشته شد و یکی دیگه به نام زینی ولد محیب الله باشنده قریه اولاد مربوط به ولسوالی درزاب است که شدیداً زخمی شده است و فعلا فکر به پروکرامی سر به حساب کرانی انتقال داده است. ښاغلی خاشي وایي چې په دې پیښه کې امنیتي ځواکونو ته زیان نه دی رسیدلی او د داعش ډلې د مهم غړي وژل کېدل د سیمې د امنیت لپاره مؤثر بولي. د درزاب ولسوالۍ اوسیدونکي چې د داعش ډلې له ظلمونو په تنګ شوي له دولت څخه غواړي چې د دې ډلې د ځپلو لپاره جدي اقدام وکړي. انا بزر بشای وزبا بزن شو بر خوگر
دولت باید هر کومه برسه که زب و دشمنده قوسه بزرگه هم کالده خسه بزرگ دولت درشون خوش های بزرگ. د جوجان ولایت په درزه ولسوالۍ کې د تیرې یوې اونۍ راپدې خوا د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په ترڅ کې 8 تنه دایشیان وژل شوي او 4 تنه نور غړي ټپیان شوي چې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي دي. خو لا هم د سیمې اوسیدونکي د داعش له ځورونې شکایت لري او له مسؤلینو غواړي چې په دې برخه کې جدي پاملرنه وکړي. روسیا لیواله ده چې په افغانستان کې د برېښنا او اوبو په برخه کې پانګونه وکړي. دا خبر تر دمې وروسته ملتیا مو وکړي. د خبرونو دوام. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي روسیه لیواله ده چې په افغانستان کې د انرژۍ د تولید او بندونو جوړونې په برخه کې پانګونه او همکاري وکړي. د دې وزارت مسؤلین زیاتوي روسیه د همغږۍ د زیاتوالي لپاره یوه کمیټه هم جوړوي تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ د پانګونې اسانتیاوې برابرې شي. د سوداګرۍ اوسنیو خونه وایي له روسیې سره مو باید اقتصادي اړیکو کې پراختیا رامنځته شي. نور حال یې د اسلام حجاب رپورټ کې. د اوبو او انرژۍ وزیر وایي چې د روسیې هیواد یو شمیر شرکتونه او د انرژۍ وزارت یې لیواله دی تر څو په افغانستان کې د انرژۍ د تولید او بندونو د جوړولو په برخه کې پانګونه وکړي. د اوبو او انرژۍ وزیر علي احمد عثماني وایي چې د پانګونې او همکاریو د پراختیا لپاره مو کمیټه ځانګړې کړې تر څو په دې برخه کې کارونه چټک کړي. دوی وایي چې افغانستان د روسیې پانګوالو د پانګونې او د همکارۍ هرکلی کوي. وزارت انرژی روسیه در کابل به دفتر کار ما دیدار داشتیم. تعدادی از شرکت های روسی هم همراه با اونا آمده بودن و زمین های همکاری علاقه مندی خود را برای همکاری در بخش انرژی و در بخش بندسازی بیان کردن. در سوداگری و صنایع خونه وایل روسیه سرمو اقتصادی اړیکو پراختیا خورا مهمه ده. خو زیاتوی چې حکومت باید زمینه برابر کړي. خو دوی وای غربیان د خپلو پالیسیو پر بنسټ په افغانستان کې د روسیې زیات حضور سره لیوالتیا نه لري. د پالیسی لمخنه غربیان علاقه نه لري چې روسان دی دلته حضور پیدا کی، حتی چینایان دی دلته حضور پیدا کی، او که حضور پیدا کوي نو دوی باید خپل سرمایه راوړي، خپل پیسې راوړي، د دوی د شرایطو له مخې نه هغه دی دلته په سرمایه گذاری وکړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه همدار از له دولت څخه غواړي چې حکومت باید هڅه وکړي تر څو له روسیې او منځنۍ اسیا هیوادونو سره سوداګرۍ ته پراختیا ورکړي. آیا فیصل شایسته با د افغانستان په لوبډله کې چې د ویتنام پر وړاندې لوبه کوي ګډون ولري او د افغانستان د کرکټ هغه سیالۍ چې د ایمرجنګ کلب کپ په ترڅ کې روانې دي څه ډول پر مخ ځي؟ په دې مو تر لږ ځنډ وروسته خبرو ملتیا مو وکړئ. دا هم څو سپورتي خبرونه. فیصل شایسته با د ویتنام پر وړاندې د لوبې په ترڅ کې د افغانستان د ملي لوبډلې په چوکاټ کې وی او کنه په هغه ناسته کې چې د افغانستان او ویتنام د ملي لوبډلو د کپتانانو او دغه راز روزونکو ترمنځ ترسره شوه په کې وویل شو چې دغه سیالۍ چې د آسیې ملتونو د مقدماتي سیالیو تر نامه لاندې د تاجکستان په کوربتو په دوشنبې کې ترسره کیږي په کې به فیصل شایسته په یو نامعلوم حالت کې اوسیږي. د دغه ناستې په ترڅ کې د افغانستان د ملي لوبډلې روزونکي آټو فیسټر زیاته کړه چې دوی غواړي فیصل شایسته سره خبرې وکړي او د ویتنام سره لوبه هم د افغانستان لپاره مهمه ده ځکه چې د هغه په وینا دا سیالۍ د آسیایي سیالیو د چمتووالي په پړاو کې دي او په دې برخه کې د تکړه لوبغاړو شتون خورا اړین دی. او سبا ته به د افغانستان د کرکټ الف لوبډله د ایمرجنګ کلب په ترڅ کې خپله لومړۍ لوبه د مالیزیا پر وړاندې ترسره کړي. دغه سیالۍ چې موده وړاندې ټاکل شوې او پیل شي خو د ځینو ملحوظاتو له مخه ځنډول شوې وي دا د اوس پیلېدونکي دي. ټاکل شوې ده دغه لوبه نن ترسره شوه چې په ترڅ کې افغانستان د 156 منډو په توپیر سره سیالۍ لوبډلې مالیزیا ته ماتې ورکړه او په دې ډول یې دویمه لوبه هم د وګټله چې بله به یې د سریلانکا پر وړاندې وي.
او د اروپا لوی وچې د فوټبال سیالیو په ترڅ کې بیګان نه لوبې تر سره شوې چې په تر ټولو مهمو کې آلمان د څلور یو په مقابل کې آذربایجان ته ماتې ورکړه، انګلیس د 2-0 پر وړاندې لیتوانیا له مخې لرې کړه، او د پولند فوټبال ملي لوبډلې بیا د 2-1 په مقابل کې د مونټي نیګرو لوبډلې ته ماتې ورکړله. په نورو لوبو کې بیا رومانیا د کوم ګول پرته د ډنمارک پر وړاندې په مساوي باندې رضایت وښود، او سکاټلند 1-0 په مقابل کې سلوینیا ته ماتې ورکړه. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. شهید نن شپه د خبري ټولګاو د افغانستان سیمېونو لري تازه او روسي حالات هم زموږ په ویب سټ aryananews.afq ګورئ. همدارس کولای شي خپل نظریات او لیدلوري هم له موږ سره شریک کړئ. په داسې حال کې چې نن ولسی جرګې د کورنیو چارو او د غراز دفاع وزیران استیزاه ته وربللي، ترڅنګ د ملي امنیت رئیس هم حضور درلود، خو اوس پوښتنې دادی چې آیا ولسی جرګه دا حق لري چې خپلواک رئیسان استیزاه کړي او کنه. په دې اړه خبر لاریاننو زه دوام لري، خو پاریانا کې د دې مهال خبرونه پای ته رسو. د حقوق پوهانو ټولنې غړي وایي ولسی جرګه د خپلواکو رئیسانو د استیزاه حق نه لري. دوی وایي ولسی جرګه د افغانستان د کړکیچ یوه خوا ده او ناقانونه کار ته دوام ورکوي. اداري فساد، د نشه یي توکو کاروبار او هغه نور موارد دي چې د جرګې غړي پکې لاس لري. ولسی جرګې په سردار محمد داود خان روغتون له پیچلې برید وروسته د کورنیو چارو او دفاع وزیران او د ملي امنیت رئیس استیزا کړل، خو له غونډې ډک لاس ووتل. آیا دا چې ولسی جرګه د خپلواکو رئیسانو د استیزا حق نه لري؟ د اساسي قانون 9 ماده ولسی جرګه د ټولو غړو د 10% په پیشنهاد کولی شي له هر یوه وزیر څخه استیزا وکړي. که وړاندې شوې توضیح د قناعت وړ ونه بلل شي، ولسی جرګه د نه باور رایې په هکله فکر کوي. په دغه ماده کې د خپلواکو رئیسانو د استیزا په هکله څه نه دي ویل شوي. در قانون اساسی صراحت برای استیزا یا سلب رای سلب اعتماد رئیس امنیت ملی صراحت در قانون اساسی نامده. بسی کار پارلمان یا مجلس نمایندگان شما چیکونه میبینید؟ فراقانونی، چیزی که در قانون برش تسجیل نیافته باشه. د افغانستان پارلمان د نړۍ د جنجالي پارلمانونو په ډله کې راځي. د حقوق پوهانو د ټولنې مرستیال وایي چې د جرګې غړي د افغانستان د لانجې یوه برخه ده. بسیار افراد و اشخاصی در این پارلمان وجود داره که دستایشان آلوده است و اینا با ترافیک مواد مخدر، با یعنی منظورم قاچاق است، با فساد گسترده، تقرریهای غیر قانونی، تا سطح یک مامور پایین رتبه در ولسوالی ها اینا دست میزنند. ولسی جرګې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزیران او د ملي امنیت رئیس استیزا کړل، خو د باور رایه ترې وانخیسته. تر دې مخکې داسې هم ویل کېدل چې ولسمشر غني د جرګې غړو ته ویلي وو چې که وزیران رد صلاحیت کړي دای به پارلمان لغوه کړي. هاخوا د سرپل امنیتي چارواکي وایي وسلوالو مخالفینو د سیاد په ولسوالۍ او نورو سیمو د حملې لپاره چمتووالی نیولی. د سرپل امنیه قمندان خلیل الله دستیار وایي 160 دولت ضد مخالفین د چشمیری له 2000 هم ډیر دی. د دې ولایت پر ډیرو سیمو کې د دولت ضد فعالیتونه کوي. په همدې حال کې د ولایتي شورا یو شمیر غړي او مدني ټولنه دولت تورنوي چې په دې ولایت کې د عملیاتو په پیلولو کې ناکام پاتې راغلی.
د سرپل امنیه قمندان خلیل الله دستیار وی د کوهستانات ولسوالۍ له سقوط وروسته طالبان قوي شوي دي. ښاغلی دستیار زیاتوي چې د دولت وسلوال مخالفین د سیاد ولسوالۍ او د دې ولایت په ناامنه سیمو باندې د حملې چمتووالی لري، په داسې حال کې چې امنیتي ځواکونه د ځواکونو او تجهیزاتو د کموالي له امله دفاعي حالت غوره کړی. د زیاتوي په نږدې راتلونکي کې به د خالد په نوم تصفیوي عملیات په دې ولایت کې پیل شي. توانمندی هایی را که نهاد امنیتی پلیس اختیار داره او همه در حالت مدافع هستند و مشکل است که مدافع را ما خطا بکنیم اینجا و تقاضاهای دو ساله داریم با آدرس شورای امنیت، با آدرس قوماندانی قول اردو، با آدرس وزارت داخله و دفاع، با آدرس زونی 707 پامیر که نیروی اضافی را به ما کمک و عملیات را به ما کمک بکنند به این ساحه که رئیس جمهور پارسال هم وعده کرده بودند به رهبری ولایت که عملیات سازماندهی میکنند و امسال هم وعده کردن حال هم متعهد هستند که ما عملیات خالد از تاریخ اول عمل آغاز شده شما مطبوعات میشنوید که در ولایت بغلان په همدې حال کې د ولایتي شورا یو شمیر غړي او مدني ټولنه په دولت نیوکه کوي چې د دې ولایت امنیت لپاره تصفیوي عملیات نه پیلوي او زیاتوي چې امنیتي ځواکونه د تشکیلاتو د کمبود له امله نشي کار شوي. 1386 ما وضعیت سرپل بسیار خراب پیش بینی میکنیم. با این تعداد نیروهایی که ما در ولایت سرپل داریم اگر تجدید نظر از مرکز نشود این نیروهای ما افزوده نشود، این وضعیت سرپل را سال پیش روی ما بسیار نادرست و این مسئله دوام بتن شاید سقوط سرپل نه بلکه سقوط شمال را سبب شود. من از این خاطر تقاضای ما است اونایی که صدای ما را میشنوند باید جدی در اینجا دستبکار شوند، عملیات را هرچه عاجل آغاز بکنند. حداقل اگر همه مناطق از استرفته ولایت سرپل از وجود مخالفین پاکسازی نمیشه، بازپسگیری نمیشه، مناطقی که تأثیر گذار است ولسواری سیاد، شیرمها و قریجات مربوط مرکز اینجا پاک شود، حداقل مرکز ولایت را و ولسواری سوزمقله که نقطه خیلی حاکم و تأثیرگذار است اینا را پاکسازی بکنن. خواهی نهادهای جامعه مدنی از دولت نیست که بزرگترین فرصت تصمیمات خود در رابطه با مهار کردن دشمن بگیرند در ولایت سرپل، خدا نخواسته روزی نشود که دچار مشکلات عمده شود که در وقت دولت توان را نداشته باشه که به مردم توجه داشته باشه که در این رابطه مردم زیاد متضرر باشه. همون قسم که تجارب تلخی که ما از دیگر ولایت به خصوص ولایت قندوز داریم که بعد از سقوط ولایت نتونستن که دولت باج بهترش مهار بکنند. امنیه قمندان په وینا د کوهستانات ولسوالۍ له سقوط وروسته 9000 حامی موټر، 15 رینجر، 1 شپېته توغندي ویشتونکي، 240 میله ماشینداري او د 2000 په شاوخوا کې کلاشینکوفونه د وسلوالو طالبانو لاسونو ته لویدلي چې د دغو وسلو شتون د دولت ضد وسلوالو سره د سیمه ییز حکومت لپاره جدي ګواښ دی. د بلخ ولایت د چارکنټ ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي په مزار شریف ښار کې د یوې غونډې په ترڅ کې له دولته غواړي چې هغه غیر مسؤول وسلوال ونیسي چې درې ورځې مخکې دوه ورونه په دې ولسوالۍ کې په ډېرې بېرحمۍ سره وژلي دي. هغوی د بلخ امنیتي مسؤولینو نه غواړي چې په چارکنټ ولسوالۍ کې د غیر مسؤولو وسلوالو مخه ونیسي. په همدې حال کې د بلخ امنیه قماندان وایي د دې پیښې په اړه څېړنې روانې دي، خو نتیجه به یې څه وخت معلومیږي تر اوسه معلومه نه ده. د بلخ ولایت په چارکنټ ولسوالۍ کې د نوي کال په لومړیو شپو ورځو کې دوه ورونه چې یو 24 کلن او بل 46 کلن و د غیر مسؤولو وسلوالو لخوا وژل شوي چې دې پیښې د چارکنټ ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي اړ کړي چې مزار شریف ښار ته لاړ شي. د وژل شوي کورنۍ وایي چې له چا سره شخصي دښمني نه لري او له دولت څخه غواړي چې د پیښې عاملان پیدا او د قانون منګلو ته یې وسپاري. ما که در اون ساحه رفتیم که اینا بنده خدا را رفتیم از نزدیک دیدیم که توسط فایر کلاشینکوف 21 الی 22 فایر مرمی کلاشینکوف اینا به قتل رسیدن. دو تا فایر مرمی تفنگچه بودن که اینا به شکل بیرحمانه به قتل رسیدن، اینا در سر صورتش اصابت کردن. در کل لبلی خود چرکند ولسوالی اجتماعی شورا مسئول وی لدری و کلورا حیثی و شمیر کردی دیدی پلتا که دی چه دا ولسوالی نا امن کردی چه محلی حکومت یه باید مخوانی که متاسفانه تعدادی از به اصلا آمدن 3 نفر رو شو و قتل رسوندن.
که ما ای که کاری نیست که اصلا برای اولین دفعه شده باشه. ای دو سال سه سال است که مردم ولسوالی چارکند به مشکل مواجه هست، ولی متاسفانه حکومت به اصلا حکومت محلی ما یا دولت مردانی ما کدام توجهی در ای باره نمیکنه. په دې ډله کې داسې کسان شته چې وایي دوه کاله مخکې 25 کلن زوی د غیر مسؤولو وسله والو لخوا وژل شوی، خو د دولت لخوا په دې اړه هیڅ هڅه نه ده شوې او دا قضیه لا نه ده څیړل شوې. بچه ما نامش خلیل بود، در سیندی 25 ساله، در دشت بابقره در سر چوپانی و در سر مرمی شهید شد. کدام کسی در هر جایی که مراجعه کردیم در دولت بلخ، ولایت بلخ، ولایت سمنگان کسی را بازداشت نکرد. په همدې حال کې شیرجان درانی د بلخ امنیه قمندان د دوو ورونو وژنه تاییدوي او وایي د دې پیښې د روښانولو لپاره د پولیسو څیړنې دوام لري، خو په دې ولسوالۍ کې د غیر مسؤولو وسله والو کسانو شتون ردوي. د افغانستان لومړی میرمن وایي جنرال عبدالرشید دوستم په خپل کور کې نظربند او رسمي دولتي دندې ته نشي تلای. لورا غنی نیویارک ټایمز ته په خبرو کې ویلي د اشتی د قضیې په هکله قانوني عمل شوه دی. اشتی په دوستم تورونه لګولي چې نوموړی یې اختطاف کړی او ناوړه چلند یې ورسره کړی دی. پام وکړئ په دې اړه چمتو شوي رپورټ ته. ورو ورو د ولسمشر پر دویم مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم سیاسي کړۍ تنګیږي او د قضیې په تړاو یې د محکمې وخت رالنډیږي. جنرال دوستم چې یو وخت یې چا پر وړاندې د خبرو کولو جرأت نه کاوه، اوس په خپل کور کې نظربندۍ او په دولت کې هم د فعالیتونو څرک نه لګیږي. د ولسمشر پر دویم مرستیال قانون پلی شوی دی، هغه اوس په خپل کور کې دی خو په یو نظر بند ډول، او تاسې ګورئ چې رسمي دولتي کار یې نه تر سترګو کیږي. د ولسمشرۍ ماڼۍ د اروپایي ټولنې، امریکا، جرمني او بریتانیې سفارتونو لخوا تر فشار لاندې ده چې د دوستم قضیه وڅیړي. ایشی دی ورسپانی تا دوستم وحشین ونمولو او زیتوی چه 1500 کورنی پا دی ولایت که ده دوستم ده غلو لخوا پری تجاوز شوی او پزرگونه تنیه وجلی دی. خود دوستم خپلوان داردوی چه گواک دوستم پا کور که نظر بنده او زیتوی چه تر اوز هم ده ولسمشر لمرای مرستیال دی. جنرال دوستم لهم ده ولسمشر لمرای مرستیال دی او هر چیره چه وغاری سفر کولیشه. که څه هم د ولسمشر ساتونکي لوی څارنوالۍ ته د تحقیق لپاره حاضر شوي، خو تر اوسه دا قضیه نه ده روښانه شوې. ایشچی خبرداری ورکوي که دولت د دوو اونیو په ترڅ کې پریکړه ونه کړي، نو لاریون به وکړي او ولسمشرۍ ته غځېدلې لارې به وتړي. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د امنیتي وضعیت په اړه اندېښنې د زیاتېدو په حال کې دي، په افغانستان کې د امریکا او امریکایي ځواکونو او د غوڅ ملاتړ ماموریت قومندان جنرال جان نیکلسن وایي په افغانستان کې د داعش د ګواښونو راکمولو لپاره اړتیا ده چې اضافي سرتیري افغانستان ته راولېږدول شي. هغه وایي د دغو سرتیرو شمېر چې دوی یې اوس غوښتنه کړې ده 15,000 دی، خو په عین حالت کې که اړتیا وه نو ښایي دا شمېر نور هم زیات شي. هاخوا ته د افغان حکومت په ځانګړې توګه ولسمشرۍ ماڼۍ او واشنګټن ترمنځ هم تقریبا ځینې وخت دا زمزمې رامنځته کېږي چې دواړو لورو د اضافي سرتیرو په رالېږلو باندې هوکړه کړې ده. خو اساسي مسله دا ده چې که چیرې بهرني ځواکونه یو ځل بیا هم د جګړې ډګر ته ورځي، نو په دې ترڅ کې د بی ایس ای کابل واشنګټن امنیتي تړون موارد او مادې څنګه عملي کوي، ځکه په هغې کې په وضاحت سره ویل شوي دي چې نور هم بهرني ځواکونه نشي کولی چې عملیات ترسره کړي. بل لور ته له نیټو سره هم تړون د افغانستان موجود دی، د سوفا تر نامه لاندې چې په هغې کې هم ورته مسئله یاده شوې ده. آیا دغه ماموریتونه او تړونونه به بدلون مومي که څنګه؟ بل لور ته د دفاع وزارت د حیرانتیا په څرګندونو سره وایي چې جنرال جان نیکلسن او امریکایي ځواکونه وایي باید داعش دومره ګواښونکی وبولي چې دوی یې د لا ډیرو اضافي سرتیرو رالېږلو غوښتنه وکړي. دا هغه موارد دي چې په همدې شیبو کې تر بحث لاندې نیسو. راسره په سټوډیو کې د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی جمال ناصر اصولي دی. اصولي صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست. ویم ډېره زیاته مننه کوم چې موږ بلنه منلې. خیر اوسئ. ځینو مواردو یادونه وشوه. اول خو دا چې واقعا په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو راتګ ته بیا هم په زرګونو شمېر اړتیا ده که نه؟ د لوبه بخښونکي خدای په نامه، دا شته چې په افغانستان کې د هغه ورځې چې طالبان د افغانستان د حکومت او یا هم د افغانستان د اوسنۍ جغرافیې څخه تبعید شول،
دا غیر په دې خو داس ګومان کېده چې کچیر امریکایان خپل پوزونه وباسي د افغانستان څخه نو په افغانستان کې به نارامي رامنځته شي، مګر داسې نه وه. امریکا اشتباه وکړه په ویلو کې هم، دوی طالبان د ځان سره کېننول، د بن کانفرانس ته یې دعوت نه کړل، دوی طالبان یو مات شوی ځواک وبالو، هماغه و چې بیرته طالبانو سرونه راجی کړل او هغه پیسې چې پاکستان ته امریکا ورکولې، پاکستان سرمایه ګذاري بیا بیرته هم پرې وکړه او دوی ورو ورو راجیک شول. په اوسنیو شرایطو کې چې داعش رازیږېدلی دی، او یا هم ووایو چې رازیږېدلی نه دی بلکې رازیږول شوی دی، تحرک یې ورکړی، دوی متحرک کړل. چا همدغه څوک چې موږ ته هم تجهیزات راکوي او دوی ته هم ورکوي، څوک چې پاکستان ته هم پیسې ورکوي افغانستان ته هم ورکوي. یوه مسله، شپاړس کاله پنځلس نیم کاله کېږي چې په افغانستان کې جګړه روانه ده، جګړې د اوایلو څخه شدت واخیسته، همدغسې د لاین روان دی په پاس طرف. ولې امریکایانو ونه ویل چې په افغانستان کې نورو سرتیرو ته هم ضرورت شته دی د دوی چې د طالبانو سره وجنګي؟ ولې دوی خپل پوځیان کم کړل په افغانستان کې؟ یعنی اوباما چې کله قدرت ته ورسېده، د اعلان وکړ چې موږ نور د افغانستان جګړه پای ته رسولې ده او خپل سرتیري را کم کړل. علت څه و؟ علت دا و چې دوی فکر کاوه چې طالبان نور زموږ دښمن نه دي، طالبان زموږ د ګټې پر ضد نه جنګي. بنا دلته یوه بله پروژه په لار واچوله شوه چې د داعش وه. د داعش پروژې ته کار وشو، دومره قوي هم نه وه، او دې ته تبلیغات وشول خپله د افغانانو د دې ته راځو چې د داعش باندې د امریکا دریځ څنګه ده. او تاسو ورته اشاره وکړه چې په یو ډول یوه لوبه روانه ده، حتما پرې تم کیږو، خو زه غواړم یو ځل بیا خپله پوښتنه تکرار کړم، لنډ ځواب په دې اړه واخلم. څه فکر کوئ چې آیا په افغانستان کې د اضافي بهرنیو سرتیرو موجودیت ته اړتیا ده، او کوم درد دوا کولی شي کنه؟ یعنی همدې ته زه راتلم په آخر کې. په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شتون د افغانانو په ګټه نه دی، د افغانستان په ګټه نه دی، او دا یوه داسې پدیده ده که چیرې په افغانستان کې لا زیات کړی شي، لا ډیر کړی شي، افغانستان جګړه به لا اوږده کړي. په دې معنا ده چې امریکایان نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، نه غواړي چې په افغانستان کې د افغانانو خپل پوځ چې دی دا قوي کړی شي، نه غواړي چې افغانان په خپلو پښو ودرېږي، او نه غواړي چې افغانان په خپلو پښو ودروي. بنان دوی بیرته رادانګي او دا وایي چې ګواکې که موږ نه وو نو افغانستان کې مشکلات زیاتېږي. دوی اشاره کوي داعش ته، یعنی داعش خو ډېره وړه ډله ده او دومره قوي ډله نه ده چې لکه څنګه چې طالبان دي. طالبان د هېواد په ډېرو برخو کنټرول لري، اما داعش په دومره لوی ځواک قوت سره په دوی شتون نه لري، ځای ځای راښکاره شي. هغه غټه برخه چې د دوی د ننګرهار یوه دوه ولسوالۍ دي چې همالته دوی سره راجي کي. بنان موږ وایو چې د امریکایانو شتون دلته په افغانستان کې درد نشي دوا کولی. دوی د په اقتصادي لحاظ باندې زموږ د قوتونو سره، زموږ د نظامي ځواکونو سره مرسته وکړي، دوی د افغانستان اقتصاد په پښو ودروي، دوی د افغانانو سره په اقتصادي برخه کې کومک وکړي. دوی څخه په نظامي برخه کې موږ کومک دلته نه غواړو، چون که چیرې دوی همدلته شتون ولري نو یوه قضیه شتون لري د جنګ دپاره. هغه قضیه دا ده چې که چیرې دوی وي نو طالبان هم وایي چې دلته دوی شتون لري او د دوی سره موږ جهاد کوو. یعنی یوه مسله شته دی، د دوی شتون په افغانستان کې زموږ نه دی پکار، د دوی همکاري زموږ پکار ده. افغانانو سره د همکاري وکړي، د افغانستان د حکومت سره د په صادقانه ډول همکاري وکړي، پوځ د ورته تشخیص کاندي، هوایی پوځ د هوایي ځواک د قوي کاندي، او دې ته ورته ډېر مسایل نور چې دي په اقتصادي لحاظ باندې، په مالی لحاظ باندې، په نظامي لحاظ باندې. مګر که چیرې دوی خپل سرتیري لا نور هم افغانستان ته راوړي، نو دا په دې معنا ده چې دلته اصلا د افغانستان د حکومت او د دولت د قویتوب انګیزه نشته د دوی سره. دوی غواړي چې د افغانستان دولت په همدې ډول متزلزل وساتي، دوی غواړي چې د افغانستان په دولت کې او په حکومت کې همدغه ستونزې روانې وي،
تاسو اشاره وکړه چې لوبه ټوله د امریکا په لاس کې ده او دوی غواړي د افغانستان د متزلزل حالت د ساتلو لپاره وخت نا وخت خپلو پالیسیانو کې تغییر راول، کله د داعش نوم، کله د طالبانو نفوذ، کله د دوی د سرتیرو کموالی او بیرته زیاتوالی، دا ټوله د دوی لوبه ده. په دغه لوبه کې اوس د داعش پر سر راځو. دلته د دفاع وزارت وایان ښاغلي وزیری ځینې مسایلو ته اشاره کړې، هغه حیرانتیا څرګنده کړې ده چې ولې باید د نیټو لخوا د داعش موجودیت په افغانستان کې دومره یو ستر ګواښونکی چلنج وبلل شي چې جان نیکلسن یې بولي. ستاسې نظر په دې برخه کې څه دی؟ دغلته د امریکایانو لخوا د داعش لپاره د یو خطرناک لقب ورکول کېږي، د یو خطرناکې ډلې چې هغه ښایي د افغانستان او نړۍ لپاره خطر وي، او وایي چې سرتیری باید راشي. خو د دفاع وزارت وایي چې دا دومره اندېښمنوونکې مسله نه ده. لوبه څه روانه ده داعش پر سر؟ کوری امریکایان کوشش کوي چې داعش او اسلامي دولت قوي وښیي، خصوصا دلته په افغانستان کې. دوی همدغه پدیده د روسیې دپاره یو سور څراغ ګڼي، روسیې ته یو سور څراغ ورکوي چې همدغه داعش دلته شتون لري او امکانات د دې شته چې منځنۍ اسیا ته هم خور شي او تاسو ته هم سرحد تر وکړي. د دې دپاره چې روسیه د فشار لاندې کړي همدغه تحرکات په لاره چي. اوس هم په اوسنیو شرایطو کې هم که تاسو فکر نن د استضاح په حالت کې هم یو وزیر صاحب وویل چې داعش اصلا په ډیرو نقطو کې شتون نه لري، دا په دې معنا چې خپله د طالبانو ځینې قمندانان هلته جګړه کوي او د داعش نوم ورکول کیږي. دا په څه معنا ده؟ یعنی دلته حلقې شته دي چې داعش قوي ښیي، ځواکمنې ښیي او همدې دپاره کار کوي تر څو چې وښودل شي چې داعش قوي دی او روسیې دپاره یو سور څراغ دی. په همدې ډول چین ته هم یوه اشاره ورکول کیږي. یو مسله چې د روسیې او امریکا ترمنځ د اضافي سرتیرو په رالیږلو کې مشترکه ده، هغه دا ده چې روسیې هم د افغانستان نه کله چې بهرني ځواکونه وتل نو دوی دا یو غلط حرکت وباله. په دې معنا چې اوس بیرته سرتیر رالیږي نو دا به روسیې ته قناعت ورکړي. تاسو څه فکر کوئ؟ هېڅکله نه. په نظامي ډول باندې په یو هیواد کې ستونزې او جګړه نشي کنټرولېدی، هغه هم په بهرنیو سرتیرو باندې. هېڅ امکان نه لري چې هلته دوی جګړه کنټرول کړي. بیا په تېره بیا په افغانستان کې، د افغانستان غوندې هیواد کې چې خلک یې د جګړې سره عادت ګرځېدلي دي او هغه ډلې چې د نظام پر ضد باندې جنګېږي په ډېره کم پیسو دوی کرا شوي دي، دوی د افغانستان د حکومت او د نظام پر ضد جنګېږي، او یعنی بله ډله هم په ډېره اسانه بیا کرا کولی شي او د بل چا په ضد جنګولی شي. په داسې هیواد کې اصلا یعنی که دوی غواړي چې روسیې ته قناعت پرې ورکړي، دا قناعت نه شي پرې ورکولی، ځکه دلته ستونزه چې دا اصلا د بنسټه ده، او هغه بنسټ څوک دی؟ بنسټ هغه بنسټ دی چې وایي چې موږ دلته سوله هم غواړو، دلته آرامي هم راولو، او هلته بیا تحرک هم هغه ډلو ته ورکوي چې د روسیې مخالفې دي، چې د ایران مخالفې دي او د افغانانو مخالفې دي. یعنی د افغانستان دپاره په لومړي نظر کې ګواښ دی. یوه داسې جنجالي مسله دلته وزېږېدلې ده په افغانستان کې چې هغې ته اوسنۍ جګړه ویلی شو، چې اصلا فکر نه کیږي چې دلته یوه ډله ده چې د نظام پر ضد جنګېږي. دلته دوی دي، درې دي، حتی تر څلوېښتو، تر دیرشو او څو دیرشو ډلو دلته په افغانستان کې وایي چې فعالیت کوي. د دې د فعالیت تر شا اصلا څوک شته دي چې دوی ته د تجهیز ورکوي، پیسې ورکوي، بله بله بله، حتی د روسیه هم اوس ښکېله ده. اوس کله چې تاسو وایي چې بهرنیو سرتیرو رالیږل نه کوم درد دوا کوي او نه هم د جګړې په کولو کې مرسته لري، په عین حالت کې یادونه کیږي چې دا یوه تېره ناکامه تجربه هم ده. په دغسې یو حالت کې د افغان حکومت لپاره دا روحیه او دا ذهنیت څنګه رامنځته کیږي چې دوی له امریکایانو سره هو به هو په یو فکر لاړ شي او هوکړه ورسره وکړي چې اضافي سرتیر راولېږي؟ ولې که چیرې زموږ رهبران د امریکایانو سره هم نظره وي چې د امریکایي سرتیرو په راتلو سره به په افغانستان کې جګړه کنټرول کړی شي، دا غلطه ده. دا به زموږ رهبرانو اشتباه کړي. د بهرنیو سرتیرو په راتګ سره په افغانستان کې جګړه لا پراخیږي او دې ته زمینه سازي کیږي چې
یو انګیزه هم مخالفینو ته ورکړل شي چې دلته ګواکې نور بهرني سرتیري هم راغلل. یعنی دا به زموږ د رهبرانو یوه تېروتنه وي. زموږ رهبران دې په دې کار وکړي چې څنګه امریکایي چارواکو او سیاسیونو ته قناعت ورکوي چې دوی د داعش د تجهیز نه لاس واخلي، دوی د پاکستان د ملاتړه لاس واخلي، دوی په پاکستان فشار راوړي چې همدغه جنګ چې اوس د افغانانو د طالبانو سره نه د داعش سره نه د پاکستان سره روان دی، پاکستان د دغو ډلو څخه لاس واخلي او افغانان پرېږدي چې یو سوله ییز ژوند غوره کړي. په تېره کې کله چې شوروي اتحاد افغانستان ته راغی، همدغه پاکستان و چې مجاهدین روزل د افغانستان د وخت یو مشروع حکومت و، د هغه حکومت پر ضد دوی قوي کړل، دوی وهڅول. دا چې روسان و او جهاد و، دا زموږ خپل منځنۍ خبره وه، د افغانانو ترمنځ موضوع و. هم پاکستان په دې کې څه غوښتل؟ پاکستان لاس ورکه، ځای ورته ورکه، رشنې ورکولې، پیسې ورکول. هغه وخت کې هم امریکا او نورو هیوادونو، عربو، چین، حتی تر ډېرو هیوادونو د دوی سره مرسته کوله. افغانستان یې کنډواله کپی او افغانستان یې د سیالۍ ویوست. افغانستان اوس د پنجابي سره سیالي نشي کولی، د مشري سره یې نشي کولی. بینان اوس هم همغه پروسه روانه ده. اوس هم افغانان یې کرا کړي دي، په افغانانو سرمایه گذاري کوي. زموږ رهبران دې راشي، په همدې دې ته مکس وکړي او د امریکانو سره د کینی چې پاکستان دې در وتړه نور. پاکستان صادقانه فشار راوړه، پاکستان دې د افغانستان هغه خوبونه د سره وباسي چې بیا به هغه حالت ته ځي لکه په نویمه لسیزه کې چې وه. نو یعنی کچیرې زموږ سیاسیونه او زموږ رهبران د دوی سره هم نظر وي، دا یوه تېروتنه ده. دا به د افغانستان دپاره لا جګړه را زیاته کړي، لا به جګړه را وزېږي، لا به تحرک ورکړي او لا به همدغه اور ته ببوزی ووي. لکه څنګه چې مخکې وویل، دوی د اساسي او بنسټیزو موضوعاتو مکس وکړي او د دوی سره د کښېني. زموږ د امریکا څخه اقتصادي مرسته هم نه ده پکار، د هغې څخه هم تېر یو. خو یو کار دې وکړي، د پاکستان ته د مرسته نه ورکوي، په پاکستان صادقانه فشار راوړي چې هغه ډلې چې د افغان نظام پر ضد جنګېږي هغه راته ونه روزي، هغه تجهیز نه کړي او افغانستان ته یې راونه لېږي، او هغه د داعش په نوم پاکستانۍ ډله چې د داعش یې بولي د هغې نه لاس واخلي او ټغرې ورټول کړي. هم امریکا دا ویني، دا تقویه کوي. یعنی د اضافي سرتېرو رالېږل فکر نه کوي چې یوه تکراري سناریو ده په افغانستان کې؟ اصلا که چیرې افغانستان ته د امریکایي سرتېري دلته راشي، دلته به لا ډېر مړه کېږي، دلته به لا ډېر تلفات ویني، دلته به دوی له منځه ځي، دلته به امنیت کې بیا هم ګواښونه پیښېږي، دلته به بیا په ښار کې دوی راته ګرځي، بیا به لارې دوی راته بندوي. دا ځل که راشي فکر نه کوي زیاتوالی به هم وي په دغه مواردو کې چې تاسو ورته وایم؟ لا به زیاتوالی دلته موجود وي، لا به ډېروالی دلته موجود وي. که د ډېروالي عامل یې تاسو په څه کې ګورئ چې دا ځل که امریکایي ځواکونه راشي، نو دلته به یې اوسنۍ جګړې ته په شمال کې، د افغانستان په ختیځ کې او دغه راز سویلي سیمو کې دې ته په کتو د هغوی موجودیت تاسو څنګه ارزوئ؟ ګورئ، اوس په افغانستان کې امریکایي سرتېر شتون لري. کله چې شتون لري، د هلمند په یوه نقطه کې د امریکایانو بیس دی. د بیس خواوشا په 15 کیلومترۍ ناخوا چې کومه دي، ټول طالبان دي. لخکرګاه یې ساره کړې ده، کله بنده کړې ده، او ټول ولسوالۍ تقریبا د دوی په لاس کې. د امریکایان د هغه بیس څخه آیا دومره نشي کولی چې یو پرواز وکړي او په دوی بمباري وکړي؟ ویني نه کوي. خو دوی خو واضح کړې چې طالبان زموږ دښمنان نه دي. نو بالکل نو تر هغه چې موږ یې نه یو په نښه کړي، موږ هم ورسره کار نه لرو. نو دا خو واضح همدغه ده. اوس مسله دا ده چې حکومت پوښتنه نه کوي. یعنی دوی د څه دپاره راځي؟ آیا امریکایان په موږ ګران دي دلته؟ آیا موږ پرې ګران یو؟ یوه هم نشي کېدی، موږ ته د نه راځي. برعکس په نورو مسایلو د فکر وکړي. دوی د افغانستان د جګړې اصلا بنسټ کېښودو. دا جګړه به تر هغې روانه وي چې خپل امریکا د پای ټکی ورته کښېنږدي. که امریکا د پای ټکی ورته کېښودو، لکه څنګه چې شوروي اتحاد د افغانستان جګړې ته د پای ټکی کېښودو، په هغه وخت کې د جهاد جنګ چې کوم و، خپله ووته او ماتې ومنله. د شطرنج روان بساط په افغانستان کې که تر هغه هر نامه لاندې وي، اوس پکې داعش هم یو څه اضافه شوی دی په دغه ریسیپي کې او په دغه ترکیب کې. په دغسې یو حالت کې چې نن د روسیې دریځ، د روسیې موقف او د هغوی اعمال یو څه بل څه څرګندوي. رپورټونه دي چې دوی د پاکستان او په ځانګړې توګه ایران له لارې اوس د طالبانو ملاتړ، تجهیز او روزلو ته
بنا کړی دا او پایلې کړی دی په دغه سی حالت کې چې موږ د یو تغییر خواته روان یو سناریو د جګړې اړخ بدلوي د امریکایي سرتیر او په ځانګړي توګه د امریکایي پالیسی جوړونکو دغه فکر تاسو څنګه ارزوي چې دوی دا فکر وکړي چې نن هم په خوانی حالت دی دوی خپل مهرې دلته په دې بساط کې پلي کوي او هر څه به د دوی د میل او توقع په تطابق کې ترسره کیږي ځکه روسیه دلته یو فعال لوبغاړی ګرځېدلی اوس ګورې امریکایو کرونو په پرتله اصلا امریکا نشي کولی چې دا حالت ته ډېره وساتي دا حالت ته ډېره دوی هم نشي ساتلی دوی به ستراتیژۍ او پلانونه لري د افغانستان جګړې دپاره چې همدغسې یو مرژوان نیمژوان دی حالت وساتي یا متزلزل حالت وساتي په افغانستان کې دوی هم ته ډېره دا نشي کولی روسیا هم که چیرې طالبانو سره اوس مرستې کوي او که چیرې طالبان لاړ شي د افغانستان تاریخ ولولي نو شوروي اتحاد او یا هم ووایو روسان دوی همیشه بې وفا پاتې شوي دي د امیر شېر علي خان په وخت کې هم چې دوی بې وفایي وکړه هغه د تزار په وخت کې دوی د افغانانو سره بې وفایي کړې وه دوی لکه څنګه چې د ثور انقلاب نه وروسته دوی چې راغلل افغانستان ته بې له دې چې درد یې ورسوه افغانانو ته او بې وفایي وکړل افغانستان یې ټوټه ټوټه کړ دوی لاړل بیرته په همدې ډول امریکایان هم راغلي ښه دا خو یو عاطفي رشته نه ده دې کې شک نشته چې وفا مسله بدلته یو څه کله چې موږ راځو په ډیپلوماټیکو او سیاسي اړیکو کې غږیږو نو امریکا هم د ستاسې په وینا د بې وفایي په 1980 کلونو کې له افغانستان سره هغه مهال وکړه چې شوروي اتحاد له دې ځای ووته او هر څه دلته کیدای شو ژر کنټرول شي ولې دوی نه مصرف وکړه او نه هم د افغانستان مسلې ته دوی پام وکړ اوس کله چې دواړه مسایل زه لنډه پوښتنه کوم او لنډ ځواب غواړم وخت مو بیخي کم پاتې دی اصولي صاحب غواړم وروستی ځواب مو دا وي چې دغه سناریو به د امریکا د میل مطابق ځي که نه دلته اوس روسیه واقعا یو فعاله لوبغاړی ده روسیه تر یو حده کولی شي چې د افغانستان په جګړه ییز حالت کې دوی رول ولوبوي یعنی طالبانو ته دوی تجهیز ورکړي پیسې ورته ورکړي او وسلې ورته ورکړي خو تر ډېره چې امریکا څنګه غواړي دا د شطرنج دانې به دوی یو په بل سره وهي او یعنی روسیه تر څو هغې حالت کې نه ګوري چې مزاحمت کې هیڅ وخت نه ده لکه څنګه چې په روسیه کې دوی مداخله وکړه افغانستان ته دوی هیڅکله بیا هم جرات نه کوي چې سوریه کې څنګه تاسې ګورئ د یوکراین مسله څنګه ارزوئ هاخوا ته اوس چې نفوذي سیاست دی د روسیې دا ټول فکر نه کوي په افغانستان هم پلي کېدونکي دي د یوکراین مسله ځان ته وه د یوکراین مسله دا وه چې نور امریکا غوښتل چې د روسیې هدف د روسیې د قوت نه ده همداسې ده دوی بله لاره نه درلوده چون د دوی سرحد ته او پولې ته راورسېده ډېره زیاته مننه اصولي صاحب پوښتنې لا هم ډېرې پاتې خو وخت نه دی پاتې کور مودان چې زموږ بل نه منلی راسره په سټوډیو کې د سیاسي چارو شنونکی جمال ناصر اصولي او څرګندونې تاسې واورېدې روانه لوبه د نیابتونو هغه دوام دی چې په افغانستان کې تر اوسه پورې ډېر ځله څرکونه لیدل کېږي او روښانه مسئله ګرځېدلې خو د حکومتونو هم مسؤلیتونه وي چې اوسني حکومت ته زیاتره وخت په بحثونو کې د یوې پایلې په توګه اشاره کېږي په همدې ځای کې خبرونه پای ته رسوو له ملتیا مننه